نو دا غوښتنه لرو کړي ولاړې یو نیم سره چې کراري سي نو کې دا جنگ چې دل ختم سي مړې کړو دا څنګه اوس کال کې دا به سره ولا نه دا اوس په تکلیف دا را تا ګولا په تکلیف او نو نه ورته ولا سره درو وي نو څه وکړو مجبورې دا وځو مجبور نه څه کوو زه په سره کلا کې ومه ته موږ سراي جوړوي جنگونو جه خو دا بردوري جنگ شروع سوي وو اما شام چرال بلم کړي وېسته نه دي دیول جنگ وس وس ما فلم ګرځي استلې دي ورونه دا پټاو پټاو سود بلنې یم د خلاص یم بل خلاص یو بشکشي څو بشک مړ سن دي دا دګی کلا دې استاله